نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما تدير دلال أو دبر غيور أوام لزرانة كومينا ناس شكرا لكم بكما منا بكما جذبا جننك فلنك راغلي تاسو هذا انسيبي او هذا سوك جدا روتي قبل مكان سوك جدا ما يدى بختون نوم سوك جدا ما يدى اسلام نوم يادي اغي تم سادي تكرا جلر دير او بادير دار باكستان تحريك انصاب ته انشاء الله سا دلتا دارينا قول غوام جي اپن انشيو پتا سلشي سا دار باكستان د تحریک انصاف د ساين نه د هلي پور هغه غيور عوام ته د زړه له کومې مبارکباد ورکوم چا چې د سچ چا چې د حق چا چې د تورسانو د سپین ږیرو د ځوانانو او د ماشومانو د پیو چلسو ټوکو زه د زړه له کومې نه د هغې شکریا ادا کوم. د هغې نه پس زه دا وایم چې انشاءالله انشاءالله زمون خان صاحب چې کومه له هغه ځای نه راوتلی اون غریب چې انشاءالله دلته به ورسره ورسي زه د زړه له کومې نه د هغې شکریا ادا کوم او دلته څومره ارګنایز کمیټي چې یم د هغې شکریا ادا کوم او د سیکیورټي شکریا ادا کوم. انشاءالله مشران پاتې دي هغې به د هغې نه پس خبرې کوي. وسلام.